يا اخي چې بیا سافت را پیښ شو او درسي او درسي سوګي زيما سجل او درسي زما سره ملاقات ته نه راغلي ستا ملاقات نه ستا مسوک اشتسر او نه خیر خدای دې لري نن سبا کې به زما سره ملاقات ته راځي خو کسه توفه مو فراری نو ځان سره کېره ښه توفه زما حساب کې یي ولې ستا ما چې ریسه نه کړې څه ته ماچس را کړلې ماچس سیګرټ کم یې اسکې ستا ته به سیګرټ دی انګلیش سیګرټ انګلیش واه دا یو سیګرټ یې ځایله مده اډو ډبې ځان سره کېره واه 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 دا انګریزانو زمانې پټ دي خو ما په خپل دومره اوږد سروس کې چېرې خوب کې م داسې سیګر نه دي څکلي ماچس را ماچس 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 چپله دا دا ماچس واکه خوشحاله اوسې واه واه مزې دي شریف خانه ماچس ماچس خو یاغلا ورکړې څنګه ورکړې چاویلې چاویلې سکندرا تا ته ما څو ځلې ویلي دي چې زموږ منځته مه راځه روغ شله ته ویم ګنې تو څه بشې ما مې نن دا فیصله کړې ده اسلامیا چې زما لاس به تر هغې په تاسو نه اوچتېږي تر څو چې د شیرخان لاس په تاسو نه اوچت شوی سلا لا بچا نن خو لږ شان غلط وکړه سلا ځان وژنې او ما وژنې خدای ته وګوره دې جوړې ته وګوره ویښ شه چېرخانه غیرت وکړه کړي دا سارې مان به تا سره ما مړ کړي غیرت وکړه په دی لاس اوچت کړه ماتا مگورا نن ماتا مگورا ورشا گورا سکندر تا گورا وفا گورا ٹولو آنی ولی نن گورا ورشا ورشا گورا بچو ورشا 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 وای کنم تا بدی بند لاش پورتا نکو نو زبا تا تا تی تیو نو بخما نو تا کلام نو بخم گوری نو بخما زبازان مرکما زبازان مرکما موری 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 بس کا موری بس کا نن ستا زوی ویشو ما تا دستا پا پاکوی دا قسم می
چې زه به اسلام خان په وینو داس ځمکه ساتم. نارې زمری، آخو گره، دزوین رو زمری جور شو من خدا سی وار کهی که صرفه نکهی چه؟ لالا نمی لازلی شیر خان خکاری چه داسی روٹی خلاص دنا دیا چه سر اچت نکی لالا لالا بچیا داسی تریخوالی لگزان کی پیدا کا نو دنیا کے ودی لگوا خطیری جی لالا او سکندر لے چے او دوڑے بند بس تو پر تیرا خرید رازا رازا گورم بدر سرا پچ برانا رشتی اولدار سیف نا ماجستے والا تا ماجست پچا چستا گوندے والدان پا کمہ تانکی کہ جانو بار وخاق تاری السلام علیکم انسپکٹر صاحب وعلیکم شیر خانہ الک سنگر اگلے یہ جی سکندر لال زمال تاو اڑے خسڑے دے اڑے نیک سڑے دے اسلم خان دو کپڑو الک مور دے سنگر خدا جی کہنا کار بدوشی مہربانی جی ہاں سنگر جب سکندر سڑے آغا کارو کم یہ طول عمر بیجات ساتی ورشه او دا کور خور اوچتکه ورشه یو خو هر سڑه مولا پر اپت ماه جوڑ شوه ده تاس اخکاری سنگا چه زمون مال دا حرامو ده
د سکندر خور سلطانه ورشا ورچتای کا تزا او زپوشا او زماکار زری راولا خان به انتظار کی تو فکر مکوا تو رسا او ز درزم زا منم دیو ظلمی دا تند پا مطلب امنا پوئیگے اسلام خان خویلیو جاویلی تیرا والا و دلتا زمانیت خراب شو دیو سوشو لا اسلم خان سري چپ چپ سلطانه نن بزرا اسلم خان نا پاک جن ددي پاک از مکنا نه چپ میز ختم کم اسلم